السلام علیکم زایم ستاسو کوربه د عبد الله د سواتی ټلویزیون د طرفنا دنده کې ترتبن کې پاکستان نرسنګ کالج دی چې پاره کې نن ویلکم پارټي ورکول کیږي د سیکنډ سیمسټر د طرفنا کوم چې نیو بیچ راغلی دی او ته سیکنډ بیچ وو یا سیکنډ سیمسټر هم دی ربي په باقي ډېر خوندور پروګرامونه کیږي خوندور مزاحیه لطفي او وغیرہ باقي ډرامې سټیج ایونټس دي سپیچز دي فنی سپیچز دي فنی پویمز دي نو راځي چې زو د پاکستان نرسنګ کالج تختبن سوات اډیټوریم ته زموږ سره اوسئ ونصلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع نام ذو الجلال سے جس نے آفتاب کو منور کیا درود و سلام اس ذیشان عظیم پر جو رحمت للعالمین کے عظیم لقب سے ملقب ہوئے ہو کرم کی ایک نظر ہم پر میرا شجانا نا وقت دی تندنو سبا بنوی دی دلنا رشجانا نا غنم رنگ شان جی لے دا یا پچا بکور کور کلر وانی گی وای پچا روانی گی اتر اٹکا پوری من گنا یہ سارے جونر فی الحال سوئے ہوئے ہیں نہ کوئی شور ہے نہ کوئی رول آیا مجھے تو جونر بھی سارے انکل اور انٹیا لگ رہے امیر صاحب در نظار شم سی روزے کی دس ازم خو امیر صاحب در نظر شم سی روزه کی در صدم خو پما کی مسئلہ ده یا قربان ته مزړه کیږي نام دے سو کما استا محبت زهر جام دے سو کما استا محبت زهر جام دے سو کما دوستان و مشران و مریضان و سنگے حکیم رائے گنگویش کو پاسا برازی تاسو ته بدوایانې خی که تاسو چرې د هغوی په دوایانو عمل وکړو د خپلو زندګونو لاسونه ووینځي سب کچھ ٹھیک ہے او برابر ہے لوگوں کو سمجھایا ہے تی میں پھر بسم اللہ کروں او دنا السلام علیکم میرے عزیز بھائیو دماغ سے اگر اخا پر اٹا نشوی پھر میں قسم کھاتا ہوں طلاق کیا قسم کھوڑو یہ دوائی واپس کرے اور اپنے پیسے لے ککار نہیں کہ پہنچ کم زمین در تو کھولے گا ولا پیولے مسلم خان اسٹیبلشمنٹ آفیسر پاکستان نرسنگ کالج نن ورځ دا پاکستان نرسنگ کالج کې د ویلکم پارٹی ورځ وا کم و زمنګ فرسٹ بیچ ٹرونس تھی سیکنڈ بیچ تھا دا ہر کلے ہوئے دا غیر پارا دا کم ریسورسز دا وجہ نہ دا کم تیاری دا وجہ نہ جو زمون سره ټایم هم نه و دي سم سټوډنټس میټرم ایگزامون را ونه دا غیر په وجود هغه دومره خپل پروگرام ارینج کو خپل وخت کې ډیر بهترین سټیج پرفارمنس وکړ دا هغه کم پټ ټیلنټ شو هغه مرامه ته شو کم سټوډنټس یو کا جو کانفرنس لیول نه و نه هغه سټیج را لاله هغه پرفارمنس کو دا هغه لیول دې دا بل شو در ټول سټوډنټس شکریا دا کوم خصوصا د فرست بیچ چې هغه په دومره شارټ وخت کې دومره بهتري پروګرام ارنج کړو ډیر مننه السلام علیکم اے میرے نبی پیارے نبی ہم آپ کے امتی ہیں پتال کی دوزلہ اختروی مونگا پورس کی گینٹا پس اختر کونا مونگا پورس کی گینٹا پس اختر کونا دنن سبا خاون اشنا دمرا دردی دلے ما زستا پغم کی اشنا دمرا دردی دلے ما او زدی یادونو تر سحر جڑولے ما پپی نے ما خپ پی ام خپ پی نے ما او خپ پ دی ام کی خپ پی ولی ما رین چیو کلی چی نے خپل کما زوین چیو کلی چی نے خپل کما خو یو غلی چی نے خپل کما
زبير د بډبیر زبير چرته روان یرا د دوبۍ ته کم لارته لیدا دوبۍ ته زیده دی زنا نو د دوبۍ ته خلک ته کم دی نه زی را دوبۍ دوبۍ ته زی سلام جس کو دعا میں مانگا تو ہے وہی رہنما تیرے بنا مشکل ہے میں جو سکتے ہیں پاک سویس نرسنگ کالج دا پس بین سٹوڈنٹ یا ماں سیکنڈ سیمسٹر کیا ماں نن چپ پاک سویس نرسنگ کالج کی دا کم گیدرنگ چی دے اور دا کسان چی رہ تو شوی دی دارے مین ابجیکٹیو سٹڈی اسٹوڈنٹان پر کم عیسیٰ علی آئے کے تلاوت کلام پاک کے بھائی سے اور نعت شریف کے دے ویسے اردو اسپیچز دی پنی اسپیچز دی اور ویلکم اسپیچز دی دیر سرا سرا نو اسٹوڈنٹان یا شاعرۂ کم عیسیٰ وسط دا دے مقصد مین داد چلا کپل دا نو اسٹوڈنٹان چراغلی او د دې زړو سره د دې سینیئر سره د دې د یو بل سره هغه هغه د هغې په منځ کې تعلقاتو کې چې کوم هغه مشکلات یې هغه ختم شي د دې په منځ کې چې هغه دې سره سره د دې مقصد دا دی چې لکه د دې کوم نوی بیچ چې راغلی د دې د دې سینیئرو سره د یو بل سره تعلق جوړ شي ګیدرنګ وشي او د یو بل سره دا کوم بل سره چې کوم دی دا مسلې د یو بل سره شیر کړي د دوی سینیئر کم ایکسپیرینس دي چې هغه د دوی جونیئر سره شیر کړي او د دې سره سره چې په دې نوي سټوډنټانو کې هم بولنس راشي سټیج ته راشي او د یو بل سره امپروومنټس هم په دې کې راشي نو د سټڈی سره سره په کوریکولر ایکټیویټیز کې هم یې څه پکار وي सुनते हैं कि दीदार पे भी टैक्स लगेगा अब टैक्स अदाओं पे भी देना ही पड़ेगा अब टैक्स अदाओं पे भी देना ही पड़ेगा बेवजह के इनकार पे भी टैक्स लगेगा मदनम से जी तब जमाद जरा उन ख्याल जरूर कलेवी जदीद अल्लाह ने खिलाओ सम फुल किताब के साथ संगत तसु द गोले द रिसोर्स अखबर लगोको او یو سو خبره یو سو شتنه بغیر سره د جماغه باندې موږ ځان دی کوي خصوصا زه چې دغه ځکه ناسو ما ته ډیر کمزور ځان ښکار شو خو زه ان شاء الله سم سره دا وعده کول غواړم چې را ټیک ته زموږه ادارې چې دا هغه په دې حالت کې نو چې تاسو یې هغه شنه سپورټ کړو څنګه چې پکار وو خو بیا هم تاسو خپل مهنت خپل رنگینی دومره په خپل انداز سره ښکار کړو زموږه بدلونه تاسو وکړو کم ایوارڈ چې تاسو کالج دپاره ورکو زه ایڈمن صاحب ته د دې خواست کوم چې هغه په کالج کې د دې دپاره داسې یو بهترین زه سجست کړي او په هغه ځای کې ولګوي او په هغه کې یو فقره د هغې سره لاندې ولګي کوم چې ستاسو د زړونو هغه آواز دی چې د فرسټ بیج د طرف نه چې کوم ایوارڈ دی چې هغه ایوارڈ هغه ځای کې بالکل تحیات دی کوم وخت ما مراد الله نوم دی زه د پاک سویس نرسنگ کالج د سیکنډ سیمسټر سټوډنټ یم نن پاک سویس نرسنگ کالج کې د موږ چې کوم دی فرسٹ بیچ چې کوم دی دویم بیچ د نوي چې کوم سټوډنټ ایڈمیشن کړو هغه ویلې دلته پروګرام ارینج کړی یو ویلکم پارټي وو په دې ویلکم پارټي کې مختلف قسم چې کوم سټوډنټ دي هغه پکې په ایونټس کې سوا کې په دې پروګرام کې او هغه چا پکې نعتونه پیش کړل چا پکې تقریرونه وکړل ما به کې خپل سره غزل خپل شی او شعر کې وړو سره نو ډیر مزه وکړل ځان ډیر خوشاله ما او دارنګ ایونت چې کوم دی دا په مخه ارګنایز کول به کار دي ځکه ردی سره سټوډنټ چې کوم دی غوی موټیویټ کیږي او سټوډنټ چې کوم دی هغه بورډ نه سغه کې راځي نو سټوډنټ لپاره دا قسمه پروګرامونه چې کوم دی دا ډیر پیدا مني او زه د پاکستان نرسنګ کالج چې کوم سټاف دې زراغوین ډیر شکریا ده کوم چې هغه پرې پروګرام کې سټوډنټ سره بربور تعاون سره وګب وګ ولاړو ان شاء الله زه امید ساتم چې هغه به نور هم د سټوډنټ سره دا کوآپریشن دا تعاون به هغه جاری ساتي او دا رنګي پروګرامونه چې کوم دی هغه به ارګنایز کوي ډیره مننه
Paxos Nursing College and dear students, Assalamu alaikum. First of all, I would like to congratulate you on such a successful event without any support from the college. आज मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई ये जो इवेंट आप लोगों की अरेंज हुआ ये इनके आप लोगों के बैच सेकंड की आप लोगों के साथ जो इखलास जो मोहब्बत थी सिर्फ उसकी वजह से मुझे याद है जब ये मेरे पास पहली दफ़ा आई तो मैंने इनको क्या कहा था किसी को याद है मेरे पास एक लड़का आया था अच्छा डेटा मेरे ये याद है इसलिए मैं पूछ रहा हूँ जी जी कमी बेशी भी आप लोगों को नज़र आई है तो इसका हर चीज़ का एक अपना एक पर्पज़ होता है और उसके लिहाज से वो उसको असेस करते हैं तो इसका मकसद कोई अवार्ड हासिल करना नहीं था सिर्फ आप लोगों के चेहरों की मुस्कुराहट लेके आनी थी और उसमें ये लोग आप सब काफ़ी हद तक कामयाब हुए हैं मैं जो कॉलेज के एम्प्लॉयज़ हैं इसमें ख़ास तौर पे मुस्लिम खान हैं उनकी भी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन रही है शायद तीन चार दिन आप लोगों के साथ लगा रहा बहुत मेहनत की बाकियों ने भी की है लेकिन शायद मेरे नज़र से नहीं गुजरा तो सबका बहुत शुक्रिया ख़ास तौर पे स्टूडेंट्स का जो ऑर्गेनाइजर्स हैं और जो ऑर्गेनाइजर्स नहीं हैं और ये जो हमारे सेकंड बैच के स्टूडेंट हैं उन सबका भी बहुत शुक्रिया ख़ास तौर पर जो फीमेल्स हैं इन्होंने एक तो कॉलेज आना बहुत मुश्किल होता है इनके लिए तो इनका मैं ख़ास तौर पर शुक्रिया अदा करता हूँ ये सारे आए फीमेल्स और पार्टिसिपेट अच्छा पार्टिसिपेट किया बहुत अच्छी परफॉर्मेंस इनकी रही है तो सबका बहुत शुक्रिया और इंशाल्लाह उम्मीद अस्सलाम वालेकुम तमाम नुम तुफेल ज़्यादा पाक्सिस नर्सिंग कॉलेज की बी एस एन हुकूमत फर्स्ट बैच या फर्स्ट सेमेस्टर की एडमिशन रखो नन जमगा वेलकम पार्टी और सीनियर्स मंगला वेलकम पार्टी रखना दुम देर का इंजॉयमेंट रखो और दुम सरा डेर ताउन रखो दगा को लगा दो चे मख के रवान जमगा समसाइल लगे का ना अगो टूल मुंगता दो रहनुमाई वकड़ा दगा वकड़ा दम सब देर का एक्सपीरियंस रखो दो कदू तसाइल मसले रागले दगा रागले अगर टूल मुंगा मुंगते मुसरा शेयर करे दो इनशाला रवान मुंगा कम नूर बेचू ने चिराजिया गोल मुंगा जिससे प्रोग्राम अरेंज करो तुझम रहनुमाई वकड़ा روان فیوچر کے ان شاء اللہ مونگ بم بیا نیکسٹ بیچ راجا دس پروگرام کو ڈیرا مہربانیشن فار آل وٹ دے ہیو ڈن فار اس فار دا لاسٹ ون ایئر اینڈ سو آئی ایم آلسو تھینک فل ٹو دا اسٹوڈنٹس